دا ډاکټران په جلال آباد ښار کې په دې موخه راټول شوي چې سرونه یې په امن کې خوندي نه دي. دوی وایي خپلې هټۍ او درملتونونه یې د دې لپاره تړلي چې تهدیدونه، هدفي وژنې، انسان تښتونې مخنیوي او د غیر مسؤوله وسلوالو بې وسلې کول هغه ستونزې دي چې جلال آباد ښار کې ترې ډاکټران سر ټکوي. جلال آباد ښار کې د ډاکټرانو د اتحادي مشر نجیب الله صاحبزاده وایي دوی خپلې ټولې غوښتنې د ننګرهار ولایتي ادارې سره شریکې کړې. نوموړی وایي ولایتي ادارې ورسره د حل ژمنه کړې. منګ فقط د خپل دوه روا حقوقو د غوښتنو په خاطر باندې غب کم غږ کړو، هغه یې ومنلو او منګ د هغه وادو په اساس باندې چې کار دغه مخه د تراسته کولو په خاطر باندې کاربندیز کړو، هغه یې ومنلې. منګ خپل کاربندیز په مشروط تور باندې پای ترسو. جلال آباد ښار کې درمل پلورونکي نور آغاز واکوي حکومت د جلال آباد ښار له ډاکټرانو سره داسې ژمنې په کراتو کړي خو د عمل سره کې نه دی لګېدلی. نوموړی وایي حکومت د ځان لپاره په امنیت ساتلو کې پاتې راغلی. هغه چې کومې وعدې ما ته راکوي دا همدغسې د یخ په باندې لیکل دي او نورته کېښودل دي، هېڅ څه نه لري. په راتلونکي کې موږ هېڅ نه و دغسې کاربندیز که د دې اتحادیې د خوا نه کېږي موږ یې نه غړیتوب لرو نه دا منو، ځکه کاربندیز په 9 بجو پیل شوی دی او په 8:30 بجو باندې بېرته مخکې د مخکې نه کاربندیز د ولایت په مقام کې پای ته رسېدلی دی. د ننګرهار والی شاه محمود میاخیل وی د ډاکټرانو یادې ستونزې اوریدلې او هڅې پیل کړي تر څو هغه ګواښونه او تهدیدونه چې ډاکټرانو ته متوجه دي حل کړي. دی وصف وخته چې بعضی اصلاحات رامنځته شي او هغه باندې موږ به د غیم کار کوو چې فرضاً هغه سیم کارتونه چې په بازار کې توزیع کیږي او ثبتیږي نه هغه باید مخه ونیول شي. دې سره موږ هم موافق یو دا کمپاین به شروع کیږي. امنیتي کمرې دی وغوښتلې، هغه نصب به شروع شوی دی، هغه به دوام ورته ورکوو. نو درې څلور درې غوښتنې وې، هغه دومره جدي غوښتنې نه وې، هغه تفاهم ته سره ورسېدلو. د یادونې ور ده چې سمو د وړاندې همدې ډاکټرانو د یادو ستونزو د حل لپاره اعتراضیه ناسته کړې وه او ویلي وو چې د دوی ستونزو ته دې مثبت ځواب وویل شي تر څو راتلونکي کې د دا ډول ګواښونو سره مخ نه شي.